نن دا کلاس یو څو ضروري شارټکټس کیز چې ډېر زیات یوز کېږي او ډېر یوزفول دی او ستاسو ټایم به هم سیو کوي او ډېر ایفیشینټ دي. نو سره شیر کول غواړم. ګوره ټول ناول تاسو کو زوم ان زوم آوټ کوئ. یو خو زوم دپاره زیډ چې دلته دا کوم زوم ټول دی زیډ شارټکټ دی دا سلیکټ کوئ. نو په دې باندې ما سلیکټ کړو نو تاسو یې زوم بای ډیفالټ پلس ته زوم کېږي. نو پلس چې څه کې زوم ان کېږي چې زوم آوټ کوئ تاسو بیا الټ کی ورسره نیسئ. الټ ونیول نو دا څه شو زوم آوټ شو. صحیح ده. داسې تاسو داسې هم کولی داسې لږ سلیکشن د دې وکړو لکه چینج دا ځای ماته زوم ان شو که زه زوم آوټ کوم داسې ونیسم آلټ باندې کلیک کړه زوم آوټ شو پلس شو. یو بیا کنټرول پلس پلس هم دی. صحیح دغه کیز تاسو باقي دلته دې ځای کې لیدی شئ او کنټرول چې پریس نیولې ماینس کی وس وهئ نو د زوم آوټ کېږي او پلس وهئ زوم ان کېږي. یو دا هم دی. بل دا ګوره تاسو زوم ټوم سلیکټ کړو آلټ ونیو. صحیح ده. نو دا چې تاسو دا ایروز ویلز چې دي کوم په ساري ویلز چې دي په ماوس کې چې کوم دا ټیر غونډه کې دی تاسو د ویلز دی ته وایي نو دا چې تاسو برابوزي زوم ان کېږي او چې لاندې وځي څه کېږي زوم آوټ کېږي. نو دا تاسو باندې خوښه ده چې کوم تاسو ته ایزي هغه یوز کولی شئ. نو کنټرول پلس پلس او ماینس ماینس دا هم دي. زوم ټول بای ډیفالټ دی داسې کلیک کې دا زوم کېږي که آلټ مو سره ونیوله څه کېږي زوم آوټ کېږي به او یا آلټ پریس ونیسئ زوم ټول به هم سلیکټ او سیچل به کوئ ایروز د ویل ساري د ماوس ویل وځئ دا به کېږي. صحیح شو. بل کوم چې ضروري دی که نه لکه دا زما سره دا دی زه لږ سمال کوم دا شیز دی ما سره زه ګوره په آلټ باندې زه دې سره څه اخیستی شم نور هم زه ورکوټی کوم په آلټ باندې څه اخیستی دې نه کاپي دا به تاسو ته پته وي. که زه سره شفټ ونیسم نو دا به څه شي بیا نیغ په نیغه شي په لاین به شي ورسره. صحیح ده. دی بیا اخوا دې خوا نه ځي که دغه سیم کاپي زه دې خوا طرف ته لمه او زه آلټ او شفټ ونیسم یا به داسې دې نیغ په نیغې ځي به تېنه. ټیک ده. یو خو دا خبره شوه. بل دې زما کاپي پکار دغه ایګزیکټ په دې پوزیشن باندې. نو دلته ګوره زما صرف یو بیکګراونډ دی چونکې دا سپین دا کینواس چې دا بیکګراونډ دی او بل دا لیر دی. صحیح شو. زما دې سیم کاپي وکړه هغې دپاره شارټکټ دی کنټرول جې تاسو دلته کیز باقي ده په دې ټولز کې تللی کنټرول او جې وام دغه تاسو نه بله کاپي جوړه شو که بیا کنټرول جې وام نو کاپیانې جوړېږي مسلسل تاسو نه. نو اوس دا زه واپس کوم نو واپس کېدو لپاره څه کنټرول زیډ تاسو نه زه کنټرول زیډ وام واپس کېږي. صحیح نه دا به تاسو واپس هغه سر ته بوځي کوم ځای نه هغه دې پورې زه راوستم دا خو شو. صحیح ده. ساري. اوس هر ټول ما سلیکټ کړی که نه دا هر ټول باندې کار کوي. زه بیکګراونډ سلیکټ کوم نو دا بریکټ کی تاسو باقي دلته لیدی شئ په دې بریکټ کی باندې دا ټول څه کېږي غټېږي او په دې بل بریکټ کی دا بل چې شروع شو دا تاسو نه په دې باندې څه کېږي ورکوټی کېږي. نو دا په هر ټولز ده که زه دلته اریسر راوالم نو اریسر په دې یو بریکټ کیز باندې څه کېږي غټېږي په دې بل باندې ورکوټی کېږي. ټیک ده. بل ضروري خبر دا یاد ساتئ تاسو دا اریسر اوس ما راواغستو که نه دی ما غټ کړو تاسو ته ښیم دا په هر ټول دي چې تاسو کیپس لاک بټن لګېدلو په کیبورډ کې چې کوم کیپس لاک د ټیب نه لاندې او شپ د پاسه د ټیب او د شپ په منځ کې چې کوم بټن د لیفټ کارنر ته. صحیح ده. نو دا کیپس لاک ته نو کیپس لاک چې لګېدلي ټول به همیشه پلس ښیي. نو تو کاسې نه تاسو زما ویډیوز ګورئ تاسو کیبورډ کې ته کیپس لاک پریس شوي او تاسو وایي چې سر خو ټول کوي پای کې یو شانې زوم دا بل شانې نو دغه مین وجه هم دا ده. ټیک ده. لکه فرض که زه دلته رالم دې ټول ته رالم دا هم پلس ښیي که کیپس لاک آف کم نو دغه ټول بای ډیفالټ ته رالی. ګوره ورته زه لږ زوم کوم هغه بټن کیز دي دوباره نو که کیپس لاک زو هم دا ګوره آف شو کیپس لاک آن آف شو نو ټول خپل موډ کې رالی آف کوم په پلس کې راځي. صحیح شو. بله خبر دا ده ګوره کم ټول چې زیات یوز کېږي دپاره دوی بټن هم ورکړي دي شارټکټ که نه که ته په دې زه اوس په زوم ټول یم که نه او فرض که زه دا کم سوشل چینج ایز ا ټیم افرټ دا زه دې ګوټ ته بوځم نو زه به سره هغه رالم مو ټول دا به زه دې ګوټ ته بوځم را به ولم او بیا به زوم ټول ته راولم فرض که څه کار نه بیا زوم کوم نو دا لږ ټایم ویسټینګ دی. صحیح ده. نو زه کنټرول ماینس باندې واپس کوم او کنټرول زیډ باندې واپس کوم. نو ګوره زه په زوم ټول یم زه مو ټول به نه سلیکټ کوم زه به دا خوا مو کوم نو څنګه په زوم په دې ساري په دې زوم ټول زه دا نشم مو کولی. د دې لپاره څه دی تو کنټرول پریس ونیسئ چې کنټرول پریس ونیسئ په هر ټول تا سلیکټ کړي. زه ګوره دا زوم ټول دی کنټرول مې پریس ونیسه ته بدل شو مو ټول ته. که زما سره ټکس ټول دی ما کنټرول پریس ونیسه ته بدل شو مو ټول ته. که زما سره ګریډینټ دی کنټرول مې پریس ونیسه ته بدل شو مو اینی ټول ستا سره دی او تا کنټرول پریس ونیسه بس ته بدل شي مو ټول ته. نو پس که زه زوم ټول کې یم زما مو تش دی لپاره دا شیزه خوا بوځم چې زه بیا دا کړاو مې دوباره نه کېږي چې دا سلیکټ که دی خوا مو که بیا راشه زوم ټول سلیکټ کړه نو زه بس کنټرول پریس ونیسم دی به جسټ خپل ځای ته مو کړم او څنګه چې کنټرول پرېږدم واپس په زوم ټول سلیکټ شي دې سلیکشن ته ګورئ دا واپس څه شو زوم ټول شو. نو دا هم ډېر یوزفول دی. بل دا یو شي چې تو غټ کړي که نه دونه غټ کو دا تاسو کته بر راولي نو دی پر اکثر تاسو دا به یوز کوئ دې دونه یوز لکه په کار خو دی خو لکه ضرورت نشته تاسو سره دا هینډ ټول دی. صحیح ده. نو تاسو سره زوم هم په دې ټول کې کور شو دا هینډ ټول دی. نو هینډ څه کوي دا چې تو سپیس ونیسئ
نو د شارټکټ ته اچ شارټکټ ته غوډي لپاره سپیس ورکړل سپیس ونی سو د سی په مو کو لاس تاسو سره په لاس یو شی شي بوزي را بوزي لکه سره چې خو د صفای کې نو دا مغه صفای د لاس راکاږي خدا غسه مونږ ځان ته دا ډاکومېنټ مو کو چې کم زې زون پکاري صحیح شو نو دا چرته سکار کو لکه اوس پدې کې پرس کا زور ریسټرایز کوم دا زه دلته دا ټي ورانو ما نو پرس کا دا وسور کوټي یا زه دا ډیر غټ کم پرس کا ما دا ډاکومېنټ صحیح ما لکه زوم ټول او د دې سره له زه غټ ټي ورانو منو زه بس چې کوم دا سپیس پونی سمځان دا ټي راول لکه مې نورم زوم کم ټایم وستو زه بس سمپلی سټیم ټول راولم دا سټیم ټول اس شارټکټ ته دا ټول کیپس لاک لګیدل زه بدل ښکاری کیپس لاک بٹن می آف کړه د امراوس د دې نه څو کاپی دا به بیا خو کو صحیح ده خو جست تاسو ته خیمه چې مونږ به هغه څنګه کو ټیک تا ګور دا تاسو به مخ ورانو منو دی بیا صحیح شو د امراوس د تاسو ته پته مې دلته ټیو کنو نو د غسر لپاره د هند سپیس دا چې تاسو ډاکومېنټ ځان ته بوزي را بوزي دی شارټکټ ته به اسی که تاسو په بل ټول نو اچ شارټکټ ته لکه زه مو ټول کې مزما هند ټول پکاره زه اچ وام او بیا به زه یوز کوم ټیک ته خو زه اړه په بل سکوم نه زه پس کېم په زوم ټول کې مزولا اچ وام نه زه بس سپیس ونی سم زه خپل شي مو کوم واپس په زوم ټول ترای سم چې دا کنټرول خبرو د مو ټول سره صحیح شو په دې کلیر شوی او اوس په دې کې بل سره بیا روټیټ ټول دا چې د تاسو ځان ته اورال ډاکومېنټ چې ځان ته روټیټ کې مطلب ګورې وته خو زما بیا هغه آف ته په دې کې هغه نشته ساري ګرافیکس کارت زما څه ایشو نو ما هغه واپس وړی دی نو دې کې اوس فلحال ګرافیکس کارت نشته او دا تاسو اورال ډاکومېنټ روټیټ کوي مطلب چې څنګه چورلې لکه دا دوسره تش دا ډاکومېنټ چورلو مګر دا نه تش دا چورلی نو دغه شان تاسو دا ټول کینوس چورلې دا څومره کینوس دا ډاکومېنټ سره ټول چور دا تاسو ګور دي غټه مسله دی کنه چې اوس کدل ته یو ټیکسټ والم یا پرس کا ټیکسټ نالم زه کې یو ریکټنګل علم جستا صحیح شو جست فار ایگزامپل چې کلیر شي نو اوس کزو ور تش دا ته چې چولول خو صرف دا هم کینو کزو دا چولو مګوره وته نو زما سره هغه سور کم چې په ځای ولاړ دی صحیح شو کزو دې چولو منو ما سره بل په ځای ولاړ دی نو دې روټیټ ټول کې دا پیدا ده دا چې د روټیټ ټول دی دا چې کوي دا پوره ډاکومېنټ روټیټ کوي چې دې روټیټ کېږي کنه نو تاسو به د مو سره قشان چورلی د مو سره چورلی ځکه چې ټول شي چورلی دنیا چورلی نو ټول وکي چورلو کو یو کور چورلی دا یو کور دی چورلی نو دی باندې چورلی صحیح ده نو دا کنسپټ ته هوپ چې تاسو ته به دا ټولز چې کم دی هند ټول روټیټ ټول دا تاسو خیر په خپل چا څخه ګرافیکس کارت ټرای کوي کنه بیا اگین بیا ټیوټوریال جوړ کوم زوم ټولم کلیر شو په دې به ټیوټوریال جوړ کو دا پین ټول لکم چې ضروری دي چې ډیزاینینګ سره ټچ یوزونه دي او بیا به مونږ دا ټول به چرته بدوي هم پس یو ټول کو او موږ به مین فوکس په ډیزاینینګ چې تاسو ډیزاینینګ شروع کړئ صحیح ده نو دونه پکې سشته نه دا لیر ضروري په لیرز باندې کار کوم او بیا په دې لیرز کې چې کوم دا کلر بدلو بلینډینګ اپشنز په دې باندې یو ټیوټوریال جوړوم نو تاسو به هر څه کلیر شي او بیا به موږ ډایرکټلی ډیزاینینګ ته جمپ کو او ان شاء الله چې ډیزاینینګ سٹارټ کو تاسو بیا لرنینګ پروسس مینل ته شروع کړئ ټول دونه ضروري سم چې ډیزاینینګ پروسس ته صحیح ده هوپ چې دا ټول تاسو لپاره هیلپ وي نیکسټ ویډیو کې به ان شاء الله بیا ملاقات کوو د الله په امان